السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها اجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النسائين اتقيتن. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى تبرج الجاهلية الأولى وَاقِمن الصلاة وآتينا الزكاة واطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرسالة البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل. دا يودي يدي

دبل سزا بدل درقول شي ولي یو سزا بد دي خبر درقول شي چې دا سزا تاسود خاون نه پرماني موقلا او دویم سزا بد دي درقول شي چې الله د پیغمبر نه پرماني موقلا الله د پیغمبر نه پرماني موقلا يو دوا هل العذاب ضعفين وسوي ومن يقالت من كنا لله ورسوله وتعمل صالحا نعطيها اجرها مرتين استاذ شاند رچدن استاذ ګنام چې کم نه دا ډبل کاؤنټ کیږي کی خو استاذ شان چدنه استاذ يو انيکي دام په ډبل اجر سره کلیش ازواج متطهرات امهات المؤمنين کچري دي نيکي وکلن الله ولا د اجر په ډبل باندې ورکي او دا د ډول <سؤال> غولام زکه ورکهي جيو طرف ته اتهاتو کو د خپل <سؤال> خاون اول <سؤال> خو اتهاتو کو د الله <سؤال> د پیغمبر صلى الله عليه وسلم پدیوانی مستقیل رساله علامه سيودي لیکلې ده علامه سيودي رحمۃ اللہ علیہ جلالین والا هغه باندې رساله لیکلې ده متلع البدلین فی من یؤتا اجرہ مرتين څاله دبل دبل اجر ورقولی شي یو بګید الله د پیغمبر بي بيان نم دي شديدة الله تعالى اجر دبل ورقي ومن يقنط ومن او اعصى يقنط كتاب دارشي تابي داريكي من كنا دتا لله دبار الله تعالى ورسوله او درسول داغو و تعملوا عمل كي صالحن نوتيها من بور کو اجرها اجر داغي مرتين دبل دبل و اعطدنا من ديار کله دے لا کل کل حاضر بار رزق کن کری مارز خستا کول خستا اجر مولا ديار کله دے خستا رزق ول مگ ديار کله دے يا نساء النبي يا نساء النبي واعطدنا لها رزقا كريما الله و مگ ديار کله دي ر رزق خستا مراد دین سدی ان نعمتون د جنت دي ل نیکر دنیا بس نعمتون ہہ او دګ اشاره مې ترپ ته شوا چومحات المؤمنین د نبی علیہ الصلات والسلام نسوال وکړو چې جې مونږ له قیصر او د قیصراده بیان وبښان دی قیمتي لباس وکار دی او راګي د خلک سور عزتناک لباس یې چولې او زمونږ د جامه کمزوري نو الله پرمائی تا سلما په اخرت کې قیمتي لباس تیار کړی دی د دنیا بس جامی وی د دنیا بس لباس ی یا دا وس دریم خطاب دی ازواج ومتعهرات ہوتا او پدی کی وته سو هدایات ور گئی یا <coughs> نساء النبی د دې ځای نه دریم نمبر خطاب دی بیبیانو تا او پدی کی وسو هدایات وتا بیانې لومبه یا نساء النبی ای بیبیانو د نبی علیہ الصلاتو والسلام لسنانیتا سو کا حدن کجماعت پہشان دی یو ټولګی من النساء ام خزنہ استاسو د عامو خزو په ما بین کړي لوی فرق دی استاذو نسبته امام الانبیا سره دی دا غي د کور سره دی په اهل بیت کې شمار لشي عوام خزي چې دینه عاملي ان اتقیتن كشرتا سو پريزګاری کوي فلا تخضون نرمي کوي بالقول پوینا کی فیتم الذي بستم بو کیا کس بي قلبه چې پرله دا کی مرضون مرض دي سمانا ده او د نبی علی صلالو و سلام بی بیانو اول هدایت د تداره چتا سود عامو خزو پشان د نور خزو بشان دی نی ستو شان چت دی تاسو ته الله کوم مقام او مرتبه او د صحابه رسول پاک دو چې عزتونه درکولې دي اغه نور خزو نه بدللی اغه نور مؤمنانو خزو ته نه دی حاصل د دې د وجنتا سو چې د نا محرمو خلکو سر خبرې کوي له هجا او انداز کې نرمي مکووي دا ام حضور تم دا یو ہدایت ده پدې زمانه کې هم زنا نه وته دا ہدایت دي چې به ایتاسو کول د ورد ته وډه بیدو او کوسی لاله یع کوم نه نو مثال په تور په موبایل مان چارینګو کوته اوشد کو نه ته عام لهجه کی خبرې مکو و چې ها رور سو کیهې پوي گئی کوسی وروره بیدو ته کوسی خواتلړي دا مې رور سو کی نه سوګي کوسکی بس نارینه نشته کورخه دا پرو سړو سره په نرم لهجه کې خبرې کول دا صحیح ني دي د سېنې دي کاغار سوکشي کاغار سوکشي بس په یو سخت لهجه کې د سختې نو مراد دا نه ده چې په داخلا کې خمانه په یو دغه لهجه کې شارټ کټ جواب سره بس خبر خلاصول ندارسن نه او ټول د پردې خبرې ہدایت دي اني تکایتنا چې شرتا سو کې سی ویت کوواوی شرطه تقوای په تقوا باندې قایمی نودل دګلوم به شرط ولسته تاسو بر پردو نه نه سره نرمینه کوي ولي فلا تخضعن بالقول نرمی مګوي په وینا کې وایږي کنه ولي فیت مع الذي في قلبه مرض کدا سړی منافق وزاجي نودته فزله کې غلط خیالونه پیدا شي خدا دی یو مخلص مسلمان د شان نه بعید ده خدا اکثر دا کار چقیندا سی منافق میزاخه خلک کی گئی پوی گئی نو دا خطاب اگر چ ظاهرا امهات المؤمنین ته ده خو لیکن عموم سره ده من غات زن انو تم ده چې زن انو بو کوس کیچا سره تعلقي کی ان بس आवाज لړ ور کوی نیس سره یکور کی زیو واپس بل سالو د پارم ان شاء الله رابشیدا استاد بلکه تیر شویم دي چې تا یو ځل ور وډه بو دویم ځل دی وډه بو او د دننن سپیغام را نغین بس ځوابس ذالکم اسقالکم واطهر ها دا سعودو پارډیره پاکیزه خبره ده قلبا او جسما ته یو ګسګمو درېګه چې ولاری او په سمیت بوونه کېشته او ګنیشته او ګنیشته داسلا تدې ب نقصان یو پېدې بېنی د دې وروجن د خزو په आवाज کې فتنه نه فتنه دیو جن شریعت وای خزا وبانگ با دی وای اقامت باندې کوي امامتی باندې کوي حج عمره ل روانه د په زوره بلابیک نه وای سالې په پتیزه وای خزا په نرم کدا आवाज مانی وای وری د دې په आवाज کې پیت نه را باز خلک وای د خزي आवाज عورت دی نه عورت نه لري خ د خزي आवाज عورت نه لري پیت نه را دا وای الله دی د دین په خوله تشریک او صحیح وقلنا قولا معروفا ها او چاواز ورکوي نودام نه چې داسې خلک ریسم دغه ته لې سپې ته لې سوګي تغته نشته نه قلنا قولا معروبا موږ دا قران وی وینا او کره شرب مطابق خو هغه وینا په داس ناز او نزاقت سره مګوا په داس ناز نه خروس سره مګوا چېغه منافق سړی تا طرف تمایل شي پوښوي اغله تم خدمت مګا دا معنا دا دا خو د عام چکل غشي یو عالم دا مفسر دا دا دی مفسر دی د دې معنا کړی دا او وی دغه توجيده سيګي چروستو د متبننه خځي سر نه نگاه مسله را روانه ده نبی عليه السلام د خپل متبننه زید رضی الله تعالی انه خځي سر نگاه کئ نمازج مطهرات تعالی تعالی ہدایت بیانې خلق بر عزیو قسمه کس قسم توان بس تاسو غون تدن نه کئ دا خبر وته کئ چې د پیغمبر علی السلام د متبننه خځي سر نگاه کوون دی غلطونه کلو زکه په عربو کې دا خبر یو غلط اګانل شو خو تاسو بده سو وای او کلن قولا معروفه تاسو بل رد جواب ورغوای چې الله د الله پیغمبر خوب ویږي مونږ نه پويګو دي کوم سرباسو نومه کوي چې حضور سګي اډرخه کوي فلا تخدون ما نسره کدو سر او نه کې سر وسړل کې نغړه کې نرمي پېدا شي عامبیتوان کی سیوا کوي د دې د وجہ نه شارټ جواب ورکا وای دا ریچ سګي اډرخه کوي بس وقرنا في بيوتكن دا دويم نمبر ہدایت بیانیږي د نبی عليه الصلاه والسلام بي بی بيان وتا ہدایت سره وقرنا او قراري ونيسي في بيوتكن وقرنا او سيغي في بيوتكن ابو كورن استاسوږي ولا تبرجنا او تاس مظاهريږي تبرج الجاهليه كتبرج الجاهليه پشان ظاهر دود جاهليت الاولا زول د جاهلیت د زمانه د خلکو په شانتی ځان ښکارا کوي ما به حیا مروزي تاسو یو درن لباس چوي درنی خوږي جامع چوي د عزت وختونه تی روي او د جاهلیت د زمانو په شانتی د خو په شانتی ډول سنگار چوکې بار روزي دا غلطه ده خو پښوي نداءت ندوما ساليره وتي دي یوتی نداءما سالروتي لا چد خزو د خزو اصل ذمہ داري چې کوم دناسه شهري د کور او کارونه دي او د کور سمبالولي امور داخلي د کور وقرن بي بيوتكن قراريونی صحیح پکورګي نو چې کوم خزا کور کین نه بر کور په کار پويګي او د کور په چلمانه ب پويګي یو خزر ټول کسه گشتره ګرځي کله بازارونو ته زي کله چې کوم نه نشا قرار وانه دا پزوره باندې ځان لغم خادي پیدا کوي د کوروزی دا خزه د کور په ترتیب نشي پوي دی د دې کور په بدرنګي پودلबई هم مخ خزه چې په کور کې ناشته وي زیاده د دې په کور باندې نظرې په صفای باندې به نظری په تمام عمر به نظر وي د دې کور په خکولې خيسته وي د غرزيدون کې خزې کور څنګه بدرنګي د غرزيدون کې خزې واړه اوګي تګي اکثر او دا شان صحابي ولي دا چې کوم نن کور کې نينا نخزت الله یو حکم داو کو چرنه په بيوته كون پخبل کورونه کې کيني تاسو اصل زمداري د کورنا سره د کور ساتل دي د کور سنبالول دي د کور کارونه کول دي ولا تبرج تبرج نه تبرج الجاهلیت الاولى د جاهلیت د زمانه د خزو بشانتی بار روزې ما د خزو خزبه سیاست نه کوي خزبه په معاشرت کې مسلې نه حل کوي د ریکه کار سره پکور کې کې نه استل او د خاون خدمت ګول د کور دن عمر سنبالول دا ول قران ورغړې دي او تاسو مروزه په شان دراوته د جاہلیت زمانی د جاہلیت په زمانہ کې به خزر اکبر راوته دا ان غي ور ډول سنگارو کو پزان به اترل ګول او دا سه قسم ناجایز لباس کې براوته دا چې خلق به ځان ته مایل کول الله ويدا سمروزې ها کراوزه دراوته د اجازه شته امام بخاري رحمت الله علیه او بخاري شریف کې باب خيره باب خروج النساء لحوائجهن باب دې په بیان دو وتې دل د خزو کې د پاره د حاجتونو د دی یو خزو د حاجت اصلي د پاره د خپل کور نو وتې دی شي په دې کې شک نشته او حدیث په راول دی حضرت اشرفي رضی الله تعالی انحه پر مې روایت ذکر کړي نبي عليه السلام زمما په کور کې ناستو خوراکي کو حضرت سوده راله رضی الله تعالی د نبي سم بيبي بی وا ویږي زکه زای حاجت د بارتلم حضرت عمر منکلم او زماده پرسو کوم دی نبیلی صلی الله و سلام تبداغه وخت وهیاله وهی و دراله ها زمون پوه شو د وهی حالت چې نبیلی اسلام د وهی اثر چت شو د نبیلی صلی الله و سلام پرمایل ان الله قد اذن لكم ان تخرجنا لحاجتكم او الله اجازه تو قاستفارا چتا سود او پویو غرض مقصد باندې د خپل حاجت لپاره د کور نه وتی دی شی پویږي نو حاجت عام دغه حاجت د دنیوي دی او که حاجت اخروی دی د غیر لپاره وتی دی شی مثال کې تور پر یو سناندا هغه د حاجت پارزي بالکل دی شی دارنګي مدرسې تر تعلیم او د سبق د پارزي بالکل دی شی دارنګي د تبلیغ د پارزي بالکل دی شی ها آ دا شان دي چکم मاشوماتا, ماشوماتا, دا غیقر دا غیقر نشتے, دی معشومه دا معشومه دا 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 دی اغه سکول ته بیاي سوګه سشتې دی نه داميو ضرورت دی یا مدرسې ته بیاي سوګه سشتې دی نه داميو ضرورت دی د کشان دی کور د غي کر ناري نم نشته معشومه معلوم نشته ملمانه راال د دکان سره غسل دي نشره زنانه دا اغه لاړو د دکان پردې کې سو سودا را واغه سې داميو گنجائش لري یا زنانه دغه چکم دین بیمار د ډاکټر لتللی دامتلې شي یا د دې پینشن دی اغه بانک والي غواړي چرا داري حاضر شي چې درته عمل دا کوي چې ونده روزدا خبرې پکيمي او په دغه بنیاټ باندې د حاضرې کول شي نو د حوایج اصلي او د پارا زنانه و دې شي د امام بخاري دغه حديث او د باب نه مانو مشوا خو لیکن عام طور د کشان دي نشي وته ها چې د حوایج اصلي او د پارم زنانه و زی د شریعت د شرایط مطابق و زی شریعت و ساده لباس واچي با درنه بورکا واچي او جرابي واچي چدې ورځې پیلاس او مخ شو ګونویني او دا رنګ چې کوم نن سبق کایو ورسره بداګه کایو پاسپورت جوړې د غیر پارزیشن ا دېګا جوړې غیر پارزي نو دابازی هوایي اصليي دي د غیر پار وطل لازمی دي ښا زګه دي دي نه بغیر کیږي نو د غیر پار تلشي بهر حالو زنانو تعالی تعالی د وتو کو کو خو بشرط شراط سرا چې دابزان سنگار کئ ناګار پیزار او جامي بنا چي خوشبوئ باندې لګي چې د غیر وجہ خلک دي تمایل کوي حديث کی رازي په خوشبوئ نه رمن راغلي دا وسکسر جنکای اکثر جنګای چېرکو روزی په سن باندې سپریو کیدا بالکل حرام دي ګناره د نزان ساده او د جاهلیت د مراد سره غیر اسلامي نظام کاراوسته کو بوخوا وقیم نصلا دا قائم دي پابندي کوي د منځو واتین الزکات ورکوي زکات واقعن الله ته ابيدارو کوي د الله ورسول او د دا رسول داغو د دا الله د پیغمبر تابیداریکوي وافيعن الله ورسوله نوغه عبادتو کې ودېو عبادت, عبادت مالي ذکر کو چې زکات دي يې عبادتي ځاني ذکر کو چې مزد دي د دې ډول خیال ساتي د دې لاندې جسورم عبادت دي د دې په خیال ساتي انما يريد الله بيشكه راذق الا الله تعالى ليصيباチルريقي عنكم د تاسو نه ارې سا ګندګي د کوپر او د شرک او د ګناهونو دګي د دې هدايت او سماره ذکر کئي چي تاسو درنې خوګي لباس چوي موسکوي زکات ورکو وي پخور کې پادبو عزتمن ناسي د حاجت اصلي نه بغیر او زینا نو ان شاء الله تاسو ژوند کې بسی پاکوالې وي انما يريد الله يقينا اراده کي الله تعالى ليذهب عنكم دتاسو نه ارسا ګندګي اهل البيت يا اهل بيت وَيُطَاهِرُكُمْ أَوْطَأَ كِتَابُهُ لَرَتِ هِيرَا بَاقِ وَالِسَرَا دَال الْبَيْتِ كُنْدِي دِيتَ بَتَاسِيَارَ أُبَاسِي أَوْ يَا چِ گُمِنَ انَامْدَهُ أَهْلَ الْبَيْتِ زَمَدَحَ بَيَانُهُمْ دَآلِ بَيْتُ او أَهْلِ بَيْتُ کِدا زَمَنَ اقِيدَر آل السُنَّة وَالْجَمَاعَة سَنجِ حَسَنِينَ دِي فَاطِمَة رَضِيَ اللهُ تَعَالَى نَادَا دَاسِبِ گِ دا نَبِيِّ لِسَلَام أَزْوَاجِ مُطَهَّرَاتُُمْ دِي پُوشِوي پِي إِنَّ اللَّهَ بِشَكَّ اللَّه تَعَالَى كَانَ دِي لَطِيفًا باریکبین خبیرا خبردار استاذ په تمام نو ويطاهركم تاخيره واذكرنا یاد کوي ما سو یوتلا جلست لشی په بیوتکنا بکورون استاذو کی د شپګم هدایت دی نبی اسلام صاحب کورون کی تلاوت کئ ها داغي د وجه استاذو ژوندای خیر رازی د دې خیال ساتي عمل پې کوی داوت او تبلیغ کوی په کور کې د خیر خبرې کوی دې سب استاذو کورونه مبارک کړي کی هم مين او الحکمت او د حدیثنا د حکمت مراد د خیر خبر دی کا حدیث مبارک د نبی علی السلام دی او کدا چ کوم دین نور فقدا مسائل دی دا یادوی ان الله کان لطیبا خبیرا بیشک الله تعالی کان د لطیبا الله تعالی دی بارکبین ها لطیبا خبیرا خبردار دی بارک سی زرمانی لدن کړي خبیرا خبردار دی ان المسلمین والمسلمات دا دریم خطاب د مؤمنانو مؤمناتو دا ول صفات په کی الله بیانې چې دا صفات پوچا کې رال الله تعالی دنیا او آخرت خوسته کی اجر بولور کی مغفرت بوته کی ان المسلمین یقینن مسلمانان صری والسلمات او مسلمانان خزی والمؤمنین مؤمنان صری والمؤمنات او مؤمنان خزی نو د اسلام او دی ایمان فرض چې کوم علما وای نه یی د دې زاینه مستدل گئی وګور الله تعالی اسلام جدا ذکر کو او ایمان جدا ذکر کو نو د اسلام تعلق د ظاهر سره دی چې ظاهيري او سلي د الله احکام او تابیدار دی او د ایمان تعلق د باطن سره دی والقانتینا او پرمانبرداری کو ان کی سړی والقانتاتی او تابیداریو پرمانبر او پرمان ان کی سړی والسادقاتی رشتیا و ان کی خزی ح چې کوم سړی او کوم ښځه رښتیا وي ولقا ولقاني او صابيرين او صابراتي او صبر غون کی سړی او صابراتي او صبر غون کی خزي معاملات راضي او حالات براضي پوليټول امور کې صبر غون کی سړی او خزي والخاصعين اجزي كون کی سړی والخاصات اجزي كون کی خزي والمتصدقینا صدق کون کی سڑی والمتصدقات صدق کون کی خزی والصائمینا او دارنگ روزنیون کی سڑی وصائمات روزنیون کی خزی کم سڑی او کم خزی روزنی سی والحافظینا حفاظت کون کی سڑی فروجهم د خپلو شرمگاہونه د خپلو عورتونو والحافظاتی او حفاظت کون کی زنانه د خپلو تمام وسیزونو نو باز علماء وی چی د سالو سره شرمګاهونه ذکر کړل او د خزو سره ذکر نقل وی دي کسه طرف د اشاره ده نو څوک یې پدې کې حیات طرف د اشاره ده چې ناری نه وغيږي ذکر کړو او د زنانو وغيږي ذکرونکو تعلیم ورګي پکې نه یې سره چې د زنانو باغی کی حیات اند د دې ورو جنې ذکر نکړو او باز علماء وي چې نه د زنانو چې کوم ده نو صرف هیپازت د شرمګاهونو نه دی د خپل لباس د خپل گفتار د خپل رپتار د خبرو د ناستي پاستي د ټولو سیزن حفاظت کوي د پردو ناري نو رمضان بچکی تنگ لباس بنای چی ناري لباس بنای چی باري کو پیزار بنای چی چې دغې د وجه نه خلکو له دې ته مایله کیږي د دې ټولو سیزنو د دې د وجه نه د سردغه ځکرنکو ولحافظات وي او, او سره چکم نه یو شی ذکرنکو ځکه د دې په سیمه باندې د حفاظت سیزن غوندي و الذاکرین الله او یادون کی الله تعالی لرسڑی و الذاکرا کثیرن دیر و الذاکرات دی او دیر یادون کی خزید الله ها کم صڑی او کم خزی الله دیر یادي منزون کې ذکرونه کې تلاوتونه کې په شوي کنا انو الله تعالی ولا باخر کوسې کم نه سبیا نه یو جزا بیان نه اعد الله تیار کله دی الله تعالی له هم دیدو پار مغفرتن بخشش و اجرن عظیما او اجر لوی الله د دې خلکو لپاره لوی مغفرت یې آر کوله دی لوی اجر یې ولې تیار کوله دی پوسوی کنه د دې صفات او حاملین او حاملات زنانه الله تبارک و تنعم کړی دا او الله پاک ول لوی اجر هم دې آر کوله دی او د جنت اغه دایمین نعمتونه همیشنه نعمتونه الله به یې تبای و ما کان لمؤمن ولا مؤمنه اذا قد الله ورسوله دا استاد ایوان ورزایی چې دا استم אביلو چې د حضرت زیدره د تنو واخيرا روانه زبې دا استوهم په دې کې آیاتونو کې ذکر دي په پرې خودلو د تعذ رسول پاک عليه السلام او دا تنبیه ور کول شي چې ایس یونارينو زنانل د دې خبره مجال نشته ایس یونارينو زنانل د دې خبره اختیار نشته چې الله او د الله پیغمبر یو فیصلو کوي او, او بیا دیم دې لګین چې کوم نن په دې کې لچون چر را کوي دې به کې چون چر را کوي دې کې د نبی صلی الله علیه و سلم چې کوم متبناو حضرت زید رضی الله تعالی عنہ او د نبی صلی الله علیه و سلم د پوپلوروه حضرت زینب رضی الله تعالی انها د غیضاړو د نکاح بیان ده پکې ښا د ټولون اول دا خبر راځي او پیجنې چې دا زید سوکو ما تاسو ته ویلونه ما اوس تاسو ان شاء الله د زید رضی الله تعالی عنہ تاریخ کوم چې دا سوکو د کم زین راغلو او په کوم غرض او مقصد باندې راغلو دا سې چل شی هوګه نه چې مفسرین لګل دي د زید رضی الله عنه بارکی چې دا زید بن حارث زید بن حارث رضی الله تعالی عنه دا اصلا عربي النسل غلام نو یو چې ګمنین غلام النسل وی یو حر النسل وی آزاد نسل آزاد را رواني د مشرقین بعضی خلکو سو غولامان ناروانی زندګی کې خو سنا اوس غولامای غت تصور خدام شوې دي چې رچامور به وینځو نو خپلار به آزاد او کووینځو غولام بو نو بچي به غلام زګا دا بچي چې کوم دي انو په غلام والی, والی دا دا غلام او په آزاد والی کې تابې چې نه ده موري نو زه درې د تنحو چې اون د غولام نو بلکې د آزادو قیاوزل دي خپل مور سره چې کوم دینو راروانو دای بابا करतل نو پلاره کې د بنو کې یو کاپيله و نو غي هم له غل د یي لوټ کړل چې لوټ کول نه خلکو نه کې سمه کې سمکاړي اغستي لګدي وخت کې مونږ د چا نمثال کې تور پر یو کاپله باندې سو کوم له کې نو غوا دی والی بيزه دی والی ځله منډي کې خرڅي پیسې دی والی د کشان دی بخواب واړم خرسي د غلامانو وينځي بو انو ارکا پیلچکه له لوټ مارګو نو دی چکم د نو مورنا په زور باندې واغستیدو چې واغستیدو نو را اوسیدو د اوکاس په منډای کې د اوکاس په منډای کې د خرصول دوپاره او درو خدیجه رضی الله تعالی عنها د دی وروارو دغلوم د حکیم بن حزام حکیم بن حزام وی وراره نیو ویدا پیسه والا منده دلړه ما له یو کوله او خيار غلام وګورم چې زهینم وي او د عربو د نسل عالم وي خا نحقيم بن حزام چې کله منده دلالو مداغر نظر الګي د پچا باندې په دي غلام مانی حضرت سيد رضى الله تعالیه بانی ان لله و اینا راجعون خج چ په د باندې نظر اولګیدنو بزه واغسیدو خوخیش چې واغ سیدو راو سیدو خدیجه کلبره ته والګو اغه اریس ر بده و د دا, دا خدمت به کو نو چې کله خدیجه کلبره نگاه شو د نبی صلی الله و سلام سره ناګیدو نبی علیہ السلام ته هدیه او د بلار چونه ډیر پریشانو د یمنو ښا په یمن کې و ډیر پریشانو او د په جدایوانه وړې د فراق اشعار ویل د خفقان ندک شعرونه به بی ویل او ځړل به بی. ځان سره به اشعار ویل بقیت و علا سے دن ولم ادری ما فعل احي فيرجى ام اتا دونه الاجل فوالله لا ادري واني لصائل اغالك بعد السهل ام عالك الجبل بي دا شاربي بل لو ددسيو تا غون ديلي کلیوا ما ديرو جلل بزيد باني ما ته بده نشچا بجونديك کومال باي ها چي جوندي به يو کومال باي ما تره ده معلومه چي جوندي له کومال ما د دان نه معلومه چا په نرم مزه کې مال دی خو په غریزه کې مال دی ارمان ارمان فیا علی د شعری حل لگا دا به وی ارمان دې کما ته دا معلومه شي چې ته بتول مرګه قلم واپس راځي زبا مطمئن شم دا سره خفغان نډک شیرونه به ویل خا سوزین درال نو او جنل به ډیر زیات یو وخت دا سراغ چي يمن سکسان حج لراغلو سوکسانو نو لدغينا که حنا زیدولیدو ویلهګه دا زهندل زمون د کلیغه چروکشه وړو کی وی داګه کنه اغه را وخت او د پلار حاله وته وی دا شیرونه و دا وارل ویستا پلار خطاب سیدا شیرونه وي او د جدای د وجه ډیر خبره ها و و و نو دوه تم د دې غاليودري شعرونه وي میتا سلل شي تنظیم بلار ته بداو وای دا شعرونه حاصل او خلاصه داري چه زه دل ته پمکه کیم خیريت سرهم تغه مو پيګر مکه وا د دې رو ساخيان او خلکو غلاماي کرا غلم انشا کسان لاړ لزید بلار له خبر ورکو او اشعاري و تووي او دې لمعه فتره کوي چې مونږ وبزيزو نو غي پتا واغ سي ده او د زید پلا ورو در دواله را ونجورالل چرالل د تکي او لار باندې تحقیقاتو کلو را رسیدل نبي عليه السلام خدمت کې حاضر شو وی اي د بنو هاشما د اولاد د بنیاشم تاسو خپل قوم سرداران ي تاسو د هنر مو سيدون ي الله د کور گاونډياني تاسو بخپل باندې کې ديان زاده وي اوګه د خوراک ورګوي منګم راغلی چې منګ ل خپل زوی راکې من خپایو او پیډيام هم ځان سره وړي چې سور سره واړې به درکو نبی السلامتوي زدن پیډینالم خودم راځه چې څه زید راغواړم کنه نو کو بخښاله با باندې تاسو سرزينو بالکل زلارې وت کولاودي راکاوټو د نشته زری خو قبل فرض قبل فرض هغه نيزند ور بیا تاسو په زور به نبوځيخه دا به زما یو خبري اوه دی بالکل دغه نبی علیه الصلاۃ والسلام راغhto چرغ وی ته د پیجنی ویو د میپلاردی وی د می پیجنی وی د پی میتردی نبی علیه الصلاۃ والسلام دی زما حالوم ته ته معلوم دی دا د پلار تر دی او ست سه پیسه لګی ما سره وسیګو کدی شرط دل غواړي زید له تنو ارسو کو حضور ستا سب مقابله کیزو لیوانیم چبل پلار بخپلوم نور سو بخوخوم چې پیغمبر علي السلام د چاپلارې او خديجه کلبره موري نا په نور پلارانو مې اندوبانې سقوي د پلاړو تر وا تدیر خبرو وکړه په بچي ګور غلامای چون مخپلو راز شيزو چې سووي موږ د دې و ادا تابو کو تابوزو زېرتو نو انکار وکړه زېرتو نو انکار وکړه نبی عليه الصلاه والسلام دا ټول خبرې بخپل باندې و اورېدی و دې و اورېدل اي دې اي وي او جی بس دویل اسلام دقیق ګرا واغ سېدو راخ کولیګو حوي وی اشهد انه حر و انه ابن يرثني تاسو ټول پدې گواشه اید آزاد دي د زما بچې دي او زما نه بعد بده زما سي دېو زمانه وراثت هوري چې کله د غایت نو حاصل شوي چې تاسو چې کوم نه متبنند خپل زوی مو وای نو خلق په عربو کې وی سید ابن محمد زيد محمد صلی الله علیه و سلم زویری خو چې کله بیا دا آیت نازل شو چې تاسو چې کوم دین متبنناځی تاسو یې موایي دا, دا بل جزویری دا غینه باد چې کوم دین وسې وکړلو بس دا خبره ختم شوه دا خبره ختم شوه بیا خلکو وی زید بن حارث ندیګ یو مسله دار هوته دا چې چا دلورو سوی درغلل ان اول خدا اخلیما زګو پر دی وسنګ خپل کې بس, بس الله پاک چې چا لسلی کلی دینه غایي خوګبیام چاره چانه ماشوم راو سه لیول <سؤال> د پاره نو ګورې د دغې مور او دغې پلار نو مدني شې کلی ښا د سوګې چلوې د دغه مور او پلار نو بم عکلي کلی شي په کاغذونو کې فیادول کې چره چانه پیدا دې او که چا دا وکړل الله وي ګور د الوی ګناره نو باندې معاشره کې خلکو داسي ګړې دي معاشره کې باندې خلکو داسي ګړې دي چې پر دې لورو سوی کور درا اوسې دي ځان لے لوی په شنا دي کاټ کې اوسې خپل نوم لیکلې ده سکول کاغذونو کې خپل نوم لیکلې ده دا ګناره ادعوهم لآبائهم واقصدو عند الله الله وی شي کړه تاسو دې را بلي د بلارانو په نوم معنی راو بلي دا د انسان خبره ده تاسو د دموې د زمازوي دي د تاسو ری ورنني د تاسو ری ورنني بهر حال متبنا د زوي کې ګینه په خله سره مطبنا بخلیصره زوی کیګینا او با کې د چکم دن څنګه پردیل کنه پرددا نو دا سی سوال د دې مرده چې بالغ شې دن پرددا دی و جن زده عوام چاول خو مطبنا ته چت نشته خو خامخه یوزنان نه قرار ده او غیګ ډکول غواړي ان بیا کمس کم داسې خړی رواړو داسې ماشوم دی راولي د دې شرعن پردخه نه کړه سوال لوي مشي د دې پردنی خو غره نسبت به اغه مور بلار دګیګ او دې تبنه کیګي تازه درال نو دی اد ګوسو نو نو زید تنو بن بی ال سلام سره او لوی دبا ان یو وخت دا سره چې د نکاح ہوگا شو نو نبی ال سلام د د نکاح تنظیم کو اصل کی د نبی ال سلام ارزه کی نکاح کول شو ارسنګ کول شو خو الله تنظیم جوړو دی خبره تا چې په عربو کې دا یو جاهلانه د دستور را روانو یو جاهلانه طریقہ را روانا و موتبن ناز وي خزي سرو خل کو داسي کر دا دا. دا دا کا کولو نگاهي نه کو لګا د خپل انګور سر جبندنه نه کوي نو الله وي انګور خو استاد زوي خزه ده د متبنا ده خزه چې دندګ ور استاد انګور نه ده دې سر نگاه کوي خرابونه کول نو الله تعالی د عربو دا جاهلانه دستور ختمول غوختل نو زګي د زينب نگاه د زيت سره وو کو چې لغې سمي خ ناراضي خجران شي نه بول طلاق ورگی چې طلاق ورگی د زينب تسلیبه الګي چې رسول پاک وسه نگاهو کی نبی علیہ السلام سنګه وکی نوبی علیہ السلام څنګه کاږي دا خو رواج کې غلطه و الله غو رواج ختمون د ډیرو پاره دا ټول ترتیب وکوه په شېبی نو داس واما د دې ایت مقصد دا ګوري نبی علیہ السلام لهږي ا سوال یا بیوکو چا دیوکو د خپل پپو کرا د نبی علیہ السلام یو پپو و د غینوم د امیہ او, او د عبدالمطالب بابا لورو او د نبی علیہ السلام ساک پپو و 커�. دا وعده وبچا باندې په جحش رضی الله تعالیه هو باندې د جحش یو لروه او د دې په پوهنه په پی... دغه د جحش او امينه په پیدا یو لروه دا غینوم دی حضرت زینب او دا غی اورور دی عبد الله نبی اسلام سوال جابولې کوی زینب ستانی کازر زید رضی الله تعالیه سره کول غواړم نو زینب هم دا خبر اوکړه او روم هم دا خبر اوکړه عبد الله وی نبی اسلام ساجيبه کار گئی مغه خو بنو هاشمیو بنو عبدالمطلبیو قریشیان یو دیو ډیر اعلی او لوی خاندان سر متعلق او نسبت دی او نبی علی سلام زمادہ خور یا دی جناوی نبی اسلام زمما رشتہ دیو غلام سره کول غواړي دبل اسنچلی زدانکم زدانکم نو دی انکار کو د دی پیسالینه ی دی پیسالین دی, پیس دی سو کوله لو انکار یو کو چه انکار یو کو نو الله د ایتراو له کو چې د یو مؤمن سړی او د مؤمن ښځې هیڅ اختیار نشته چې الله او د الله پیغمبر یو پیښلو کې دې په چونکو شرا گئی چې ګر دې د آیت اوریدو د ایرال ویجوس موږ تاسو ته واله کړی دا او دیو ته میجما زانه واله کړی چې څنګه پیښل تاسو کول غواړي نو کوي نو نبی الله صلی الله و سلام د دینې نگاهو کړا سره د حضرت زید رضی الله تعالی عنہ سره د زید په نکاح باندې شوا زید په نکاح باندې شوا خو سمې وین راته دي آيات هو إذا كان نورا مسألة كده وما كان لمؤمن ندي مناسب دَبَارَ دِيَوْ مؤمن سري ولا مؤمنة أو ند مؤمن خزي إذا قد والله چكال بيسلو كي الله وَرَسُولُ أو رسول داغو أمرا ديو كار اي يكون ذا شيلهم د ديده پار الخيره اختيار من امرهم د کار د دینا خللو د الله پیغمبر فیصلو کین بیا بر چاره لپاره یکم اختیاری چې با پیغمبر کې بچون چرها کئ او که شاهد اوسکل دانا پرمانیدا او ومن يصل الله چاچنا پرماني اوسکل د الله ورسوله د رسول د الله فقد ضل ضلال مبين په داکي سرده کومرا شوب کومرا ښکاره باندې دا یو ډیر لوی کوم راهي دوکلا خار کوم راهي یوکلا چې د الله او د الله رسول په حکم یاد کو او دا چلو کو بسته خدای ډیر دي ټیم دورا دی دا مل بیا اتنی به بجې موږ سبق شروع کو دا کافی دی ان شاء الله او دینور کې به خبره وکم ومن يقنط ا سوکتا بيدارشي من کن ناد تاسنا لله د دا پار د الله تعالی و رسولي د رسول الله تعالی و دم لو عملو قي صالحا نگو نو تي ها مون بورګو ديتا اجرها اجر د دې مرته ني دو واري و اعتدنا مون تيارکل دي له حد دې د پار ا رز کن كريم رز خيستا يا نساء النبي اي بي بيانو د نبي عليه الصلاه و السلام لستن اني تاسو كه حدن بشاند يو تولغي من النساء کا حدن کا جماعتن من النساء بشاند نور خذو ان تقيتن نا كشرتا سو تقوى او كلا فلا تحضن نرمي مقوي بالقولي وناكي خبروكي فايت ما الذي واستم بوك يا خفي قلبي شبلداكي مرضن مرضدي وقلنا واي قولا معروبا ونا خستا برابر وقرنا اسيغي تاسوفي بِي بو يودي كناب كورن استاسكي ولا تبرجنا تاسم سايريي تبرج الجاهليهيت بشاند زائر دود جاهليت زماني الاولى پخوانه واقيم الصلاه وقائم كاي مزلرا واتين الزكاه دور كاي سكات واتفي على الله تابدارو كاي الله ورسوله او رسول الله انما يريد الله بيش كه اراده كاي الله تعالى ليصيبا تشل ريقانكم دتا سنا الرسا جاندجي دو كفر أهلال أو إلى بيتو ويطهركمو باكيتا صلاتات هيرة باباكولو سارة وذكرنا يات كيما أغا يوت لا تشلوستري شيبي بيوتكن كنّا بكورنوستا من أيات الله إلى ياتونو دالا تعلانا و الحكمة يود إن الله بشكل لا تعلى كانا ديل أطيبن باركبين خبيرة و خبردارو إن المسلمين بشك مسلمانان سري والمسلمات يوم حَزِي خزي والمؤمنين مؤمنان سري والمؤمنات يوم حَزِي خزي والقانتين أو تابدار سري والقانتات يوم تابدار خزي والصادقين رشتونی سړی والصادقات رشتیا وین کې خزي والصابرين صبر غون کې سړی والصابرات صبر غون کې خزي والخاشعين اجزي غون کې سړی والخاشعات اجزي غون کې خزي والمتصدقين صدق غون کې سړی والمتصدقات صدق غون کې خزي والصائمين روزنی غون کې سړی والصائمات روزنی غون کې خزي والحافظين عفافت کې غون کې سړی فروجهم د خپل شرمگا وونو والحافظ ديو عبادت غون کې غزې وذاکرین الله یادونکي الله لرسري كثيرن دیر وذاکرات يوري یادونکي الله لرسې عد الله يار كلا د الله لهم ديد بارما برتن بخشش واجر عظيم او اجر وما كان لمؤمن <تصالحان> ند مناسب د بار دي مؤمن <تصالحان> سړي ولا مؤمنه نو مؤمن خزي إذا قضى الله تكل في سلوك الله تعالى ورسوله رسول الله أمرا ديوكار أن يكون ذا الشيء لهم ددي دبار الخيرة من أمرهم دكار ددينا ومن يعصي الله تعالى برمانيون قلد الله ورسوله ورسول الله فقد ضل ضلالا بغيدا بداقي مبينا دي گمرا شب گمرا اي واضح سرا و زياد تقولو للذيذ باردا قس ان الله و چه عليه بدباني وان بستي صدق الله العظيم و صدق رسوله النبي وَنَحْنُ على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين دواګانی مون شروع کړی وی د جمعه د وتی دوه دعا تمنګ راو رسیدو اول مونګه دو دوه کې دوه دعا ویلا بیا د پاسې دوه دعا دو ویلا زکه ما ستن بندو دي شې سار را پاسي چې سار را پاسي باثروم د زید باثروم د تلو دوه دعا مو ویلا بیا د باثروم نه راوته دوه وازه ک باثروم نه سړې روزي بیا د کور روزي مزلږي کنه انو د مز د دو وتی دوه دعا مو ویلا بیا کوړه دراتلو دعا مو مو ویله بیا جمعه ته د نن کې دوه د دو جمعه نه راوته دوه اوس سار کې ځبنده جمعه کې منځو کې او روازي یاد کوړه روازي نو اکثر د انور راخاتلی له د انور دراخاتلو دعا چې انور روخي جکمه دعا بوایو مدازان سره یاد کوي دا, دا وایي ډیر فضیلتونه راغلي دي وی شي چې لدا دعا ورزی دا آو, او دا دعا وایي الله جل او انور سار راخاتو دا دعا ویله چې د انور په سوره سيزون باندې لګین دور به الله جل جلاله د تلابه خنه کوي چې سانور روختی د حکم بنده مسلمان د دعا ویلا چې د انور په سوره سيزون باندې لګیا ټول د لپاره مغفرت وایي الحمدلله الذی اقالنا یومنا هذا ولم یھلیکنا بذنوبنا الحمد لله الذي خير نيم بكم دته زګه چي تاسو یې سي ياده کوي بس زاد دوټه کې ياد کوي الحمد لله الذي اقالنا يومنا بس اقالنا يومنا الحمد لله الذي خدرزي خدا دوټه کې وسريات کوي الحمد لله الذي اقالنا يومنا الحمد لله الذي اقالنا يومنا أقالنا يومنا بس يوم يوم رزي أو نونا اللي بسرول يومنا أقالنا يومنا بيا بيت ترجمة موكم صباح خيري أو خلاص بمشي داني ما بدا خير صباح خيري وامخا الحمد لله الذي أقالنا يومنا دعاوكي الله زموندا سبق مخفل پاک دربار کې قبول او منزورږي الله ته په زمونږن رضا شي الله د دې سبق برکات منغاو دی ټولو لراکی الله د دې سبق مبارکات سره ته زمونږه خوشاله شي الله چې ته به خوشاله کې غکار رنوالي چې ته به خپکیږي د کار نموساتي الله زمونږه ودې دی ټولو په مال حال جان کې په تمامو سيزونو کې خير او برکت واچي الله موږ ټولو شرونو نه وساتي استقامت را لراکی الله د مخلوق د شر نه مبچکي الله زمون جوړوږي لو ډېر لوی خیر واچي الله زمونږ د ټول دنیا آخرت خيسته گی سور نارينه او زنان موږ سره دې سبق کې شریك دي الله غټول په قران باندې پور گی موږ د پر عمل کولو توفيق را گی الله تعالی زمونږ او پځون کې قران ناولي د قران برکات موږ سره شاملې حال گی الله زمونږ او دې ټول خیر نصیب کی الله منگل رجبان برکات را گی موږ ټول رمضان د رسولي کی الله د دې مبارک شپ او رز او برکات فلسطین د مجاهدین امداد او کې الله هر سړی په دې رمضان په دې باندې چدا کار بو کوم دا کار بو کوم بیا روځره روان ده بیان شوم ګولې الله د فلسطین غ غریب مسلمانان اغیېت مانان او فقیران خلک الله بې کور او بې دره خلک الله غیمانه رمضان ناروان دي الله ته په اسانی راولي کورونه لاړل بچی لاړل د لوی صاحب مون سره مخه مختي الله ته پر رحم وکي الله ته بي اسانه وکي الله ته بي اسانه وکي الله پاک ته ته خير ور وکي الله زمنګ ودي ټول په حال باندې رحم وکي الله زمنګ دي ملک امن او امان راولي زمنګ دي ملک خير راولي الله تعالی مسلمانان خوشاله وکي الله مونږ د څوره خلکو دعاګان په تمه دي الله غټل خير ور وکي یو ملکره دي په بار وطن کې دي د کاغذ مسالې دا الله پاک دې ودا کاغذ اواله کی یوبل اجي سيف زمون کي کی بيمار دې دوای غختي دا الله دې ولا صحت ورغي الله دې ټول مسلمانان خوشاله کی الله دې ټول له خير ورغي الله دې زمونږه استاد ټول خيرو نصیب کی الله چې سورملګري زمغو پادشي دې الله تو تبخنو کی ایمان راهي کی غمونه شوي دي دوه من ملګريو الله پاک دې ټول تبخنو کی ايوب کي زمونږه درس ملګره او دوه لري بمراتو الله تعالى دې ودا مغفرت نصیب کی الله دې ټول مسلمانان خوشاله ای مانې راي کې يو حادثه تي سمرګونه شوې دي هغه درې کسان مړ دي الله دې غيتم ټول تبخنو کې او زه په زہبان د ګڼو غمونې شې دی الله دې ټول له خير ورکی الله تعالی دې مړو تبه خنو کی جو اندو ته دې الله صبر جمیل ورکی الله دې مونږه اساس ټول له رضای شي الله دې مونږ له خيرونه رايي کی الله دې مونږ د ناګاهانی مرګونو نادنا سابي مرګونو ناد حادثه دي مرګونو وسادي الله دې مونږه اساس ټول د ناکار مرزونو نو سادي الله دې مونږ له خير رايي کی الله مونږ ټول له شرونو نو سادي جو لوګي مخ خير واچي الله برکاتونو را لرا کی بام خېلو کې او زنانو پهاتشي او ما د خوري ټلیفون کړو 24 سره درس څنګه در دوا الله تعالی دې غيتاب خنو کی چې چر تک مؤمن مسلمانو باد شوي د کوم سره تعلق شته او کني شته مونږ د دوا کو الله پاک ته ته بخنو کی قبر جنون نडक کی ټول مسلمانان خوشاله کی بیکور لکور رزگار ور کی बेरोजगार لرزګار ور کی بی اولاد لاولاد ور کی الله د ټول مسلمانانو خیرونه نصیب کی الله تزه موږ نه رضا شي وصلی الله علی النبي الکریم علی علی والصاب اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين